سلام، به برنامه خوش آمدید. افغانستان و انتظار مردم برای توسعه شهری، اقتصادی و اجتماعی در فصل جدید پس از تحول. در 2 دهه گذشته توقع مردم توسعه شهری، اقتصادی و اجتماعی بوده. اما هنوز در این 3 عرصه افغانستان شاهد دستاوردهای چشمگیری نبوده است. افغانستان تا چه حدی به توسعه شهری، اقتصادی و اجتماعی رسیده؟ آیا استراتژی مدون برای رشد توسعه شهری، اقتصادی و اجتماعی وجود دارد؟ کادرهای مسلکی چطور؟ آیا وزارت شهرسازی و اراضی استراتژی جدیدی برای توسعه شهری روی دست دارد؟ چالش‌ها برای مانی توسعه شهری، اقتصادی و اجتماعی در 2 دهه گذشته کدام‌ها بوده؟ وزارت شهرسازی و اراضی از چه عینکی به توسعه شهری نگاه می‌کند؟ و در نهایت آیا می شود به آینده توسعه شهری در افغانستان امیدوار بود؟ این سوالات و سوالات مرتبط با موضوع را با مهمانم آقای مولوی حمدالله نعمانی، سرپرست وزیر وزارت شهرسازی و اراضی خواهم پرسید. آقای وزیر خوش آمدید به بحث. و علیکم السلام. تاسو ته مو ښه راغلاست وایو. تاسو او د تاسو ټولو اوریدونکو او لیدونکو ته د هر څه نه مخکې سلام وړاندې کوو. سلامت. حالتان چطور است؟ خوب هستین؟ خوښ یو په دې باندې چې له تاسو سره مجلس کوو او هغه مهم موضوعات لکه تاسو اشاره ورته وکړه. دا موضوعات یقینا مهم دي. باید بحث پې باندې وشي، خبره پې باندې وشي او هغه څه چې زموږ په نظر کې دي یا زموږ په اراده کې دي زموږ اراده هغه خلکو ته ورسیږي او ضمناً به خلک هم په دې حصه کې له موږ نه شاید پوښتنې ولري او الله دې وکړي چې زموږ خبرې د هغوی دپاره یو قانع کن جواب وګرځي. درست. میایم روش بحث میکنیم، ولی اگر اجازه بدید بحث را از یک جای دیگر من میخوایم آغاز بکنم. جناب نعمان صاحب، یک مولوی، یک عالم دین، آیا نیاز بود بیاید وزیر شهرسازی شود؟ دا سوال معقول سوال ده. هغه ټولنې چې جوړې دي او هلته د تعلیم کچه مثلا په هر بخش کې په لوړه سطح باندې وي، نو هغو مملکتونو کې په کار هم دا ده چې همداسې وشي چې دغه هر کار دپاره هغه مسلکي څوک وټاکل شي. خو چون دلته په افغانستان یا په تقریبا نیمه نړۍ کې مسایل لکه څومره چې د کار بخش لري، هغومره بخش حقوقي لري، هغومره بخش سیاسي لري. د دې دپاره بیا لکه اوس که مثلا په یو برخه کې یو کس مقرر کېږي، مثلا لکه یو انجینر مقرر کېږي د داسې وزارت دپاره چې د هغوی یوه برخه د کار ده، حقوقي مسلې بل اړخ کې پاته کېږي، سیاسي مسلې په بل اړخ کې پاته کېږي. بناءً د وزارتونو په رأس کې یا په عمومي ریاستونو کې یا په مستقلو ادارو کې هلته انتخاب د داسې چا ضرور ده چې هغه مثلا هم سیاسي رول ولري، هم په حقوقي لحاظ باندې مثلا معلومات ولري، هم په تخنیکي مسایلو باندې څه نه څه پوهي. نو له ده خاطره د اسلامي اماراتو لکه په تېره دوره کې ټول وزارتونه خو مثلا دغه ته نه وسپارل شوي، لکه سیاسي ملګري راکلو په چوکاټ کې کار کول. نور هغه کار چې کوم کېږي هغه خو د دولت میکانیزمونه دي، پرنسپونه دي، قوانین دي، قانون اساسي دی او په هغه وخت کې مثلا لکه اوس قرآن و سنت دي، په هغه چوکاټ کې هغه کار مخته وړل کېږي. بدون شک. ولی زمانی که آمدین معرفی شدین به وزارت شهرسازی، چی به شما میراث مانده بود؟ میراث بدبختانه باید بگوییم که در اینجا کارم شده باید چشم پوشی نشوه. خو څه شی چې موږ ته سمدستي مواجه سو هغه اکثره هغه د غصب او د فساد قضایاوې وې چې هغې سره مخکې حکومت هم ورسره درګیر پاته سوی و او موږ هم مثلا په اولو وختو کې ځینې ځورېدو، همغه شي سره د موږ مخ و. خو بیا د الله تعالی فضل ده، په کم وخت کې هغه سرنوشت و هغه د کار مثلا رأس او کلیانې موږ ته معلومې شوې او بس په رونق باندې کار شروع کړو چې تر ډېره حده مثلا دستاوردونو نتایج لرو. درست. فعلا وضعیت وزارت شهرسازی چگونه است؟ آیا کارا نرمال پیش میره؟ تمامی ادارات به کارش ادامه داده یا نه؟ د شهرسازی وزارت خو لکه هر چاته معلومه ده چې دا یو د توسعه شهري دپاره
د تفسیر اجتماعي او فرهنګي لپاره دغه یوازینۍ لاره ده. نو په دې لار کې مصارف هم ډیر کیږي او شاید د دولت لخوا چې کوم بودیجه ورکول کیږي هغه په ټول وخت کې د دې وزارت هغه مصارف سره تکافو نه کړي، مراجعه کیږي خصوصي سکتور ته او ولس په دې کار کې ورسره ملګری کیږي. نو کارونه تر اوسه چې هغه کوم موږ شروع کړي دي په نورمال ډول روان دي. کوم چې مثلا یو څه مثلا پیسو ته ضرورت لري هغه به د اسلامي امارت لخوا چې کومه بودیجه منظوري په هغه وخت کې بیا وکتل شي. یعنی موږ چې اوس په کومو شاخو کې کار شروع کړی دغه کار نورمال ده. بسیار. افغانستان تا چه حدی به توسعه شهری دست یافته آقای نعمانی؟ خوشبختانه باید ووایو 20 کاله کې ډیر څه شوي دي د شهري توسعې په برخه کې، لکه څنګه چې د وخت د شرایطو د حالاتو ضرورت و او مثلا د نفوسو د زیاتوالي سره چې څومره دغه شوی ده په 3 عرصو کې ډیر کار شوی ده. البته هغه د کار معیار هغه کوم سټانډرډونه هغه به په هغه شکل نه وي لکه مثلا چې هغه اوس لکه په جهان کې رایج دي. هغه کارونه موږ ستایو. مثلا کابل یو وخت کې د 12 لکو نفوسو په شاوخوا کې نفوس درلودل، خو اوس تقریبا کابل 6.5 میلیونه تر 7 میلیونه پورې نفوس لري. اکثر اجتماعي کارونه دلته داسې شروع شوي دي چې مثلا خودکفا دي، که څه هم بعضو بیا د تحولاتو کې څه ضربه خوړلې، خو بیا هم یعنی هغه وخت چې مثلا موږ د پخواني امارت وخت وګورو یا مثلا مخکنیو دورو ته وګورو، ژوند ډیر په مخ تللی ده. کابل اوس هغه یو ښار نه ده. کابل تقریبا په دې اوس حالت هم اوس د سیمې له هیوادو سره یا د سیمې له پایتختونو سره سیال لیدل کیږي. البته کاستوي به وي مثلا نقصانات به وي، خو هغه نقصانات په وخت باندې نیول کیږي. شهرسازۍ وزارت هم په خپل ځای کې یعنی لکه څومره چې خلکو اړتیا وه په هغه بخش کې هغوی مثلا تخنیکي پلانونه، تفصیلي پلانونه، ماسټر پلانونه، منطقوي پلانونه، مختلفې طرحې، برنامې، پروژې دا تر کار لاندې نیولې دي. او هغه اوس هم ما درته ویل چې موږ په ډېرو برنامو موږ کار شروع کړی ده. په هغو کې په هغه کار کې موږ نورمال روان یو. انشاءالله چې دغه مثلا حرکت دغه سیر ونه درېږي او په مخ لاړ شي. میایم روی برنامه ها، روی کارهایی که انجام دادین، قرار است روی کارهایی که کار بکنین میایم بحث میکنیم. ولی آقای نعمانی فکر میکردین که سرانجام میایین در چوکی وزارت مینشینین در همین 20 سالی که گذشت؟ نه، موږ سره خو دا فکر نه و، ځکه چې موږ خو په یو جهاد په حرکت کې وو. د مملکت اشغال و، خارجیان راغلي وو، دا ملک نیولی وو. موږ خپل یو مسؤلیت چې درلود هغه دا مسؤلیت و چې موږ په څه قسم باندې خپل ابایي میراث چې دا هیواد و دا موږ ته په ډېر تکلیفونو لاسته راغلی و. دا د خدای یو نعمت و موږ ته، خو دا له موږ چې ګرځول شوی و د موږ فکر، د موږ منډه، د موږ حرکت، د موږ ټول په همغه شي پورې محصور و. خو کله چې مثلا الله تعالی دغه مهرباني په دې ولس وکړه و دښمن او اشغالګر مات شو، هغوی وواتو. نو له هغه وروسته خو انتظار دا کېدو چې مثلا داسې یو اداره رامنځته شي چې په هغو کې مثلا افغانان ټول پکې راټول شي او په مشترکه یو هغه نظام راولي چې د هغو دپاره 20 کاله دا اوس او تقریبا 20 کاله مخکې وینه توی شوې وله او هغه د خلکو د ارمان نظام راشي. خو هغه اسلامي امارت کابل ته په داسې وخت کې ننوت چې هغه زړه اداره هغوی لکه وتښتېدو، هغه ځای خالي پرېښو. نو موږ مجبورن چې مثلا ادارې روانې پاتې شي او کارونه له سکتې سره مخ نه شي. هغه وقت که زه اول څوک وم چې زه کابل ته د ښاروال په صفت باندې معرفی شدم. حالا که آمدین اونا فرار کردن به قول خود شما آمدین آقای نعمانی و چوکی این وزارت نشستین، همین چوکی به شما نعمت است یا مسئولیت؟ چوکی هیچ وقت نعمت نمیشه. چوکی یک مسئولیت بزرگی است، لوی مسئولیت ده. تنها د ولس په وړاندې نه، دا د تاریخ په وړاندې مسؤلیت ده، دا د ولس په وړاندې مسؤلیت ده، تر دې ټولو نه ولوړ دا د الله په وړاندې مسؤلیت ده. د موږ به شاید یو ملګری هم داسې نه وي چې هغوی چوکۍ ته د نعمت په سترګه کتلي، بلکې ټول د مسؤلیت په سترګه باندې ورته ګوري.
خیلی ها انتقاد میکنه جناب وزیر که در گذشته و شما میره یادآور شدین که کارها صورت گرفته ولی به اساس معیارها نبوده و شهروندان هم انتقاد میکنه که وزارت شهرسازی و اراضی قبلا در زمان جمهوریت کاری نتونسته به خاطر توسعه شهری انجام بده. شهرک ها ساختن، غرق در فساد بودن. آیا روی این موارد کدام موارد است که میخواین برجسته بسازین؟ آیا کدام نکته است که میخواین او را بگوین که مقام های قبلی چنین جفایی را در حق ملت افغانستان انجام دادن؟ اصلا لکه یو عمومي اصل ده چې هر کار یا یو شی هغه مثلا په مرور د وخت سره رشد کوي. د یو شی ابتدایي حالت د هغو له انتهایي حالت سره برابر نه وي. څه چې اوس سوي دي کوم چې موږ وینو، موږ د آغاز د دې کار د پیل د دې کار هم چې تېرې ادارې کړی ده، موږ دا یو قوي دستاورد بولو. خو چې په وروسته کې مثلا مراقبت سم نه ده سوی، ممکن تخلفات سوي وي. نور څوک چې راځي د وزارت په پوستونو باندې هغه باید هغو نقصاناتو ته د پای ټکی کېدي چې کوم په مخکې وو. ځکه اولنی حالت لکه اوس مثلا انسان اول په غار کې د ځمکې په غار کې ګزاره کوله، له هغه ځای نه هغه راپورته سو د یو کوچي په دغه باندې په یو خیمه کې ګزاره کوله، له هغه ځای نه راپورته سو یوې کلیوالي زندګي ته، له هغه ځای نه دی راپورته کېږي یو ښاري زندګي ته چې هلته اجتماعي ژوند پیلېږي، هلته اقتصاد رشد کوي. خو دا ټولې هغه مرتبې دي. نو که موږ اوس ووایو چې مخکې ولې انسان په غار کې زندګي کوله، ولې دی د کوچي په شکل په غرو کې پروت و، ولې دی مثلا په یو کلي کې چې هلته هېڅ نه و دی هلته پروت و، دا خبره ماته بېجا ښکارېږي. عینا لکه یو انسان چې له موره پیدا کېږي، ماشوم یې پرتوګ یې نه اغوستی، د بل چا په غېږ کې سم نیمه په بل چا باندې تاوان، خو آهسته آهسته رشد کوي. موږ هم دغه د دغه کار چې اوس څومره سوی ده، دا چا چې پیل وکړو ښه دستاور ده. خو د دغه کار مثلا نور ارتقایي حالت چې ده، دغه حالت ته به مو متوجه کېږو چې هغه په صحیح معیارونو باندې لاړ شي. صحیح ده، لکه مو مثلا د کابل ښار بېحده زیات انکشاف کړی. له هغه کابله چې زه یې نن وینم، هغه کابل چې ما 20 کاله پخوا لید، بلکل یعنې قابل د نسبت نه دي سره اوسي. خو لیکن بیا هم دستاور شته. اوس نوي پلانونه چې د موږ کوم جوړېږي، دا د هغه پخوا پلانو په نسبت باندې دا ډېر قوي دي. دا ډېر مثلا په توسعه ښاري په حساب باندې، د فرهنګي مسایلو په حساب باندې، د اقتصادي رشد په حساب باندې دا ډېر پرمختللي دي. خو بیا به هم مثلا که اوس یو 10 کاله بعد څوک راځي، نو هغه شاید وخاندي چې دا په څه کې اخته و. عینا مثلا تخصص و ظرفیت هم په دا کم وخت کې وده ورسره کړي. خو په 20 کاله کې کوم څونه کار سوی ده او اوس روان ده، که موږ له هغه ځای نه کار شروع کړو، ممکن موږ په آینده کې ښه دستاوردونه درست. ما میایم روی دستاوردها و کارهای شما میایم، ولی همین فرصت هایی که در 2 دهه در 20 سال گذشته وجود داشت و این فرصت ها از دست رفته، چقدر همین موضوع بر شما آزاردهنده است؟ دا هر افغان ته آزاردهنده ده، تنها ماته نه. دا یقیني هر څوک دا پوښتنه کولی شي. ځکه دلته په 20 کاله کې چې کوم کدرونه دلته موجود وو، ممکن د سیمې هېواد هغه نه درلودو. دلته چې کومه بودیجه راله، کومې پیسې رالې، کوم مرستندویه هېوادونه رالو، کومه چې سیاسي پشتوانه درلوده، کومه چې اقتصادي پشتوانه درلوده، دا شاید د سیمې په هېوادو کې چا نه درلوده. په افغانستان کې چې څومره پیسې وي، د سیمې د هېوادو ورته خولو اوبه اوبه کېدې. دا موږ هم وایو چې دا آزاردهنده ده، او اوس هم وایو چې مثلا که له خپلو امکاناتو چې کار واخلو، بیا هم دا شی راګرځېدلی شي. الله تعالی نه امید لرو چې سیاسي حالات مثلا سم شي، افغانان راشي بیرته دلته کار شروع کړي په خپلو امکاناتو، په خپلو مټو، په خپلو اوږو، په خپل علم، په خپلو کدرونو. بسیار. حالا شما که آمدین در وزارت شهرسازی، جناب وزیر، از همه موارد با خبر هستین، میدانین که چی گذشته و قرار است چی بگذره در وزارت. مردم میپرسند که اگر در 20 سال گذشته از فرصت ها استفاده میشد و توسعه شهری و اجتماعی و اقتصادی میرسیدن؟ نفهمیدم چی؟ اگر از فرصت هایی که در 20 سال وجود داشت مقام ها استفاده میکردن و توسعه شهری میرسیدن مردم؟ شاهد یک توسعه می بودن؟ کم، یعنی تقریبا توقع می بود که باید 100% مستفید می شدن. لیکن و مثلا 90% من 10% هم استفاده نکرده از فرصت. مثلا 10% استفاده کرده. مثلا ما گفتیم که کابل او روز و کابل امروز تفاوت بسیاری داره. خود چیزی شده. الان مثلا اگر فرصت از دست ندیم،
عالی مثلا با مو معیاری که در وقت شروع شده کار بکنیم باز هم ما به یک هدف میرسم. بسیار خوب. حالا من میایم روی همین موضوع صحبت میکنم. شما 9 ماه میشه که سرپرست وزیر وزارت شهرسازی و اراضی هستید. آیا در همین 9 ماه وزارت شهرسازی به یک وزارت خدماتی و پاسخگو مبدل شده؟ اصلا د شهرسازی وزارت لپاره وزیر ډیر وروسته وټاکل شو. تقریبا 15 میاشتې د چکر کې تیرې شوې وې چې ما خپله 4 میاشتې کېږي زه دلته وزارت ته راغلی یم. خو چې ما خپل وزارت او د وزارت اړوند کارونه او د ښاري توسعې په اړه د ښاري انکشاف په اړه چې کوم پلانونه ما مطالعه کړو نو بالکل د آینده دپاره د ښارسازۍ وزارت هغو مسایلو ته چې د دوی مسؤلیتونه دي هغه هم هغه خدمت ته آمادګي لري او هم ځان مسئول بولي او هم په دغو مسایلو کې ولس ته جوابگوی ده. بسیار خوب. چه خدماتی را انجام دادین؟ در همین مدت کمی که به قول شما تازه آمدین چه کاری را انجام دادین؟ یک دو موردی که بسیار برجسته باشه. د مثال په تور باندې لکه اوس چې موږ لکه لوی لاس ګریوان چې موږ یو سره مهمه د غصب موضوع وه ځکه چې ښارسازي وزارت یا ښاري توسعه په هغه وخت کې راکړلی شي چې هغه هلته یو شفاف ملکیت ولري. په دغه مورد باندې ډېرې ستونزې وې، ډېرې ننګونې وې، ډېر تهدیدونه وو. په هغو تهدیدونو باندې موږ برلاسي شوي یو. لکه د مثال په طور شکردرې کې موږ یو غټه پروژه د قالین باپیانو لرو. په قاسم آباد د ننګرهار کې موږ یو غټه پروژه د قالین باپیانو لرو. دا تقریبا دې ته اماده شوله چې نور هغه خلک راشي، پېښوران هغه کار راشي او هغوی ته موږ نمرې توجیه کړو. ټول مسایل حل شوي، ټول خلاص شوي. کوم کارونه چې پاته وو هغه هم په دغه 15 میاشتې 4 میاشتې کې انجام شوي. د پیروزي ټاون چې د قابل جدید د ټولې پروژې یو برخه ده او په هغه وخت کې هلته کار شروع شوی، څونه کارونه یې شوي هم وو. په هغه کې موږ بشپړ پرمختګ کړی. ټولې نمرې دې ته اماده دي چې هغه خلک راشي، چا چې پیسې جمع کړي دي د هغوی قسطونه رسېدلي دي او هغه کار شروع کړي. او د چا چې قسطونه نه ده جمع شوي هغوی ته ویل شوي دي چې قسطونه راوړئ چې کار وکړو. ځکه مسلې ټولې حل دي. زیربنا یې ټوله جوړه شوله، د اوبو مسله یې حل شوه، د ډیچو مسله یې حل شوه، د برق مسله یې حل ده. د هغه کوم چې زیربنا وه ټوله ورته جوړه شوه. عین شکل مثلا په ولایاتو کې ډېرې داسې شارکونه او دغه شته چې د هغوی تثبیه د ملکیتونو د موږ تر کار لاندې ده او کار پی باندې کوو. درست. میایم روی همین موضوعات بحث میکنیم. موضوعات شهری است، پروژه کابل جدید است که ما شما یاد کردین. موضوع میپرسم که همین پروژه که در زمان جمهوریت فکر کنم بحث از بالا گرفت، همین چگونه یک پروژه است؟ بحث کابل جدید یک پروژه خوب است یا یک پروژه که غرق در فساد؟ کدام یک؟ ښه پروژه ده. ځکه کابل جدید د کابل دپاره یو ښه پشتوانه کېدلی شي. کابل د افغانستان مرکز ده. دلته د ژوند سطح نسبت د افغانستان نورو ښارونو ته لوړه ده. خو کابل نور دلته د نفوسو د ګنجایش توان نه لري. کابل به مثلا یو وسعت پیدا کوي، خو دلته کابل ټول د غرونو په یو کاسه کې پروت. د دې دپاره مثلا چې هغوی ته هغه ریزرف ساحه ده چې مثلا لکه دا اوس چې د کابل جدید په نوم باندې د پروژه خلاص شوې ده، دا له ډېره وخته ده، اوس نه ده خلاص شوې ده، تقریبا د 2-3 کال خبره ده. خو په هغه وخت کې کار نه و پیل شوی او د کار د نه کېدا لامل یوازینی دا شی و چې دلته یو مستقر حکومت نه و. داسې حکومت نه و چې ولس ورباندې باور درلودلی وای. داسې یو حکومت و چې هغه په فساد کې غرق و. د کابل جدید ځمکې ټولې تقریبا یا غصب یا د غصب تر تهدید لاندې وي. اوس بیرته په هغو ځمکو باندې کار شروع کېږي، ملکیتونه تثبیه کېږي، د خلکو حقوق د استملاک له نګاهه ورکول کېږي. خو کار مخته ځي او یوازینۍ لاره د کابل د ازادېدو د توسعې لپاره همدغه کابل جدید ده. بسیار خوب. در مورد شهرک ها برای ما بگوین جناب وزیر. شهرک هایی که ساخته شده چگونه است؟ کوم شارکونه چې جوړ شوي دي دا ښه دغه وه په خپل وخت کې، یعنې دا ښه پروژه وه. معیاري ساخته شده؟ نه، معیاري ساخته نه شده. خو ما گفتم چې هر کار چې ته کوې هغه یو ارتقایي حالت لري.
کوم شارکونه چې مثلا په اول وخت کې شروع شوي دي شاید ډېرې دغه ولري، خو کوم چې په دوم لاس شروع شوي هغه کمې لري. داسې په درېیم لاس، په څلورم لاس، په پنځم لاس وروستني چې کوم پلانونه جوړ شوي دي یا کوم معیارونه د شارکونو دپاره، حتی د بنګلوز دپاره په اواره ځکه د بنګلو دپاره هم مشکلات وو. لکه اوس مثلا یو وخت کې شارنو مرکز د ښار و، د دوی د بادرف سیستم چې د لیدلی وای، خو که اوس ووینې ډېر فرق لري. شاید داسې وپوښتل شي هغه خلکو چې دا دلته ژوند څنګه کول. نو کوم شارکونه چې جوړ شوي دي د دغو یو خو دا ده چې د دوی ارتقا څنګه راغلې ده، چې د هغه اول وخت کې به معیاري نه وو، خو وروسته کې دا کار رونق پیدا کړی دی. یو چې مشکل ده او له موږ نه ډېر مطبوعات هم پوښتي، خلک هم پوښتي، ولس هم پوښتي، د هغوی د شارکونو د ملکیت موضوع ده. دلته اکثر شهرکونه په داسې یو تلیوار حالت باندې جوړ شوي دي، د دوی دغه ملکیت مکمله نه ده تصفیه شوی. حقوقي مسایل پکې ډېر دي، د غصب مثلا بوی پکې شته. د دغه دپاره بیا اسلامي امارت 2 میاشتې مخکې د موږ په لخوا په ایجنډا کې یو موضوع راغله، په دې باندې بحث وشو. د دې دپاره یو غټ عنوان باندې یو کمیټه تعین شوې ده چې په هغو کې د عدلیې وزیر، د زراعت وزیر، ښاروالي، موږ څارنوالي، دا ټول پکې یو. په هغو کار پسې موږ روان یو، د هغوی دپاره شاید یو قانون جوړ شي. چقدر کارتان پیش رفته؟ ما خو تابال د این مورد صرف امو قانون جور کردیم. قانون تقریبا د 144 صفحه است. بسیار خوب. دا قانون به بیا ځي د امارت مقام ته، هغوی بیا ګوري او بیا به له هغو بعد هغوی منظوروي. له هغه نه وروسته بیا په دې باندې کار شروع کېږي. نو هغه به ټول هغه کومې مشکلات یا ستونزې چې د حقوقي لحاظ نه، د ملکیت له لحاظه، د تشبیه له لحاظه کوم شارکونه لري یا عام د افغانستان ځکه لري، په هغو باندې به کار شروع کیږي. درست. چقدر شهرک ها غیر قانونی ساخته شدن؟ آیا تعدادش به شما مشخص است؟ مشخص نسته. داسې اوس موږ وایو چې دلته خو مشکل دا ده چې یو شهرک هم داسې نه ده جوړ شوی چې هلته د هېڅ وجه نه یو سړی دی راولر شوی د حکومت په ځمکه یا د شخص په ځمکه د یو شهرک جوړ کړی. یو وجه لري، مثلا اضافهستاني یو جریب ځمکه د یو سړي خپله ده، خو ورسره نوره ځمکه یې نیولې ده. نو داسې یو سلپسل موږ هغو ته غیر قانوني سو ویلی، ځکه خپل ملکیت یو په خپل ملکیت کې کړی، خو د هغو له څنګ سره یې نور هم ځکه یا د اشخاصو یا د ادارو یا د حکومت هغه ځمکه یې ورسره نیولې ده. د هغې ځمکې حساب کولو دغه دومره سخته خبره نه ده. اوس مثلا قوانین ورته جوړېدای شي، اصلاح کېدای شي، سمېدای شي. دا یو مسله. دوم شای چې اوس په حساب د تخلف راغلی ده په ساختمان کې، هغه ساختماني تخلفات چې دي هغه ځینو ځایو کې شته، چې هغه هم هلته دا مشکل هم پېښولی شي چې هغه د صحت او د محیط زیست له لحاظه صحیح نه وي. د ښار مثلا د هوا په ککړتیا کې دغه ولري. په هغو کې چې هلته موږ په ښاروالۍ کې هم موږ اکثر دغه کتلي ولو او هغوی ته موږ ویلي وو چې مثلا تاسې هغه خپل وضعیت له هغه دغه سره ټینګ کړئ چې مثلا سم کړئ چې نورو ته تاوان ونه رسېږي. نو غیر معیاري او غیر قانوني پکې شته. هغوی به بیا موږ په هغه وخت کې چې مثلا ټول مطالعه کېږي، په هغو کې به بیا موږ هغه پرسنټ ته ګورو چې مثلا موږ څه له لاسه ورکولی شو چې بیرته د شارکونه پې باندې معیاري غوندې کړو. بسیار خوب. ولی در رابطه با همین غصب و با همین زورگیری ها، ساحات سبز که غصب شده از سوی مردم و در اوج ساختمان ها ساخته شده، در کنار از او من خبر دارم آقای نومان در لوی سارنوالی کشور هزاران دوسیه از غصب زمین های دولتی وجود دارد. دوسیه ها وجود دارد که فساد شده، شهرک ها غیر معیاری ساخته شده، صدها دوسیه که میتونه بر مردم جنجال برانگیز باشه. همین دوسیه ها را شما بر اساس چی حل میسازین، برطرف میکنین؟ دغه ما مخکې خبره وکړه، دلته خو یو مشکل د دولت په دغه کې بې نظمي وکړي مخکې در 20 سال بوده چې د یوې مسلې د حل دپاره یې څو مدارک خلاص کړي وو. مثلا لویه څارنوالي یو ځای وه، عدلیې وزارت بل ځای وو، محاکم بل ځای وو، حوزې بل ځای وې. د دې نه علاوه مثلا د سنګینو جرایمو په نوم باندې یو ارګان بل وو. موږ د دې ټولو کوشش وکړو چې دا ټول واحد کو، یو واحد اداره جوړ کړو، ځکه په خپله کثرت د دغو ادارو دا هم یو ستونزه وه. یو مسله وله، مثلا یو کس په یو ځای کې پاته راتو، مثلا خپله موضوع له لاسه بایلله، هغه تو بل ارګان ته هلته یې عریضه کوله، له هغه ځایه چې تو بل ارګان ته. دا په خپله بې نظمي لکه څومره چې هلته د غصب او د دغو په شیانو کې فساد موجود دی، دلته د دولت په ادارو کې هم دغه فساد موجود و.
مستقلې داسې ادارې جوړې شوې ولې چې هغه که نور کار یې نسوای کولی مثلا د هغه بل ارګان په مخ کې درېدو. اوس موږ چې کوم دغه قانون د دغه دپاره جوړ کړو، د دې کار لپاره یو قانون جوړ شو. دغه قانون دا ټولې ادارې را متحدې کړې. دا اوس داسې نشي کولی چې مثلا یو سړی یارې محکمې ته لاړ شي، بیا ولایت ته لاړ شي، بیا ولسوالي ته لاړ شي، بیا مثلا بل ارګان ته لاړ شي، صرف دغو ته مراجعه کېږي. د پخوا په دغه باندې مثلا څارنوالي کې هم دوسیې وې ډېرې، په قضا امارت کې هم وې. اوس شاید څارنوالي او د قضا امارت والي دواړه له یوه مرجع چې دا مسلې حل کړی شي. نو پیلن خو ما درته وویل چې دا خبره له عمل ته نه ده وتلې، په عمل کې به بیا ریاکشن وګورو چې مثلا څوک ورسره مخ کې وو. خو هغه قانون او مسوده یې ترتیب شوې ده او له دغه وروسته له دغه اختر نه په دې باندې کار شروع کیږي. پروژه های ناتمام سرنوشتشان چه خواهد شد بالاخره؟ در زمان جمهوریت صدها پروژه ناتمام باقی مانده که مربوط به وزارت شهرسازی میشه. سرنوشتشان چه خواهد شد این پروژه ها؟ دلته له موږ سره و تعدادشان چقدر است؟ له موږ سره تقریبا ټولې پروژې خو بیخي زیاتې دي، یعنې د 1400 په شاوخوا کې پروژې له موږ سره شته. خو په دې کې یعنې پروژې ځینې د اشخاصو دي ځکه موږ یو برنامه درلوده، هغې کار کول دي برنامه ساختمان‌های عامه او دولتي. هغه خو شاید ونه درېږي ځکه چې د هغوی هغه په خپله خلک ورکوي. ډېرې چې په دې کې وې هغه پروژې وې چې دولتي ادارو وې. کار دلته د موږ د ساختمان برنامې ورته کوو، د موږ د تحکیم ثبات برنامې ورته کوو، د موږ د مسکن برنامې ورته کوو. هغه هم که اوس د دولت په انکشافي بودیجه کې وزارتونو ته انکشافي بودیجه ورکړل شي، نو هغوی به خپل اولویتونه، هغه خپل ستراتیژیک پروژیکټونه چې د دوی کوم وو، شاید په هغو کې زموږ کوډو ته پیسې نقل کړي. چې کله د دوی پیسې نقل شوې موږ بېرته په هغو باندې کار شروع کوو. خو ځینې پروژې داسې هم شته چې هغوی مکمله سر ته رسېدلي دي. هلته مثلا د تامیناتو د تضمیناتو مسله ده چې دلته موږ ته خلک ډېر مراجعه کوي. د هغو دپاره موږ دا موضوع اقتصادي کمیسیون ته پیش کړې ده چې کومې پروژې تمامې شوي دي، یعنې کار یې پای ته رسېدلی ده، هغه باید تسلیم شي او ځینې واخیستل شي. او د دې نورو پروژو چې کوم د دولت پروژې دي یا د شهرسازي وزارت خپلې پروژې دي، هغه پروژې به په خپل حالت باندې روانې وي. د موږ پروژې خو که څه هم موږ د مسکن برنامه چې موږ کومه ده، موږ خو کار کوو، خدمات کوو، خو دا خدمات مطلقاً رایګان نه دي. مثلا یو کور موږ جوړوو په یو ارزان قیمت باندې، خو دا قیمت بیا بیرته له خلکو چې مثلا اخیستلی شو. په دې بخش کې موږ تقریبا اوس 800 کور اوس هم تیار لرو، په هغو باندې موږ کار په ځینو شروع کړی ده. نو هغه به په هغه خپل قسم په هغه خپل رقم باندې لکه د نورو دغسې اقساط جمع کېږي، د اخیستو په رقم باندې هغه خرچېږي او هغه پیسې راځي بیرته په هغو باندې کار کېږي. بسیار خوب. ولی اگر قرار باشه این بودجه ها دوباره سرپای ساز شود، شما نیاز به اگر این پروژه ها را تطبیق بکنید نیاز به بودجه دارین. چقدر بودجه دارین برای فعلا؟ د فعلا لپاره خو ماته دغه کوم چې موجوده بودجه ده، د دغې ماته د صحیح معلومات نشته، خو په حدود د 3.5 تر 4 میلیارده پورې موږ خپله بودجه، یعنې هغه پیسې چې موږ له خلکو چې اخیستې دي او بیرته کار پرې شروع کوو هماغه دي. او کومه چې موږ ته د وزارت مالیې لخوا تعهد کېږي خپله د شهرسازي په برخه کې، او یا وزارت مالیې د نورو وزارتخانو له کوډو موږ ته انتقالوي، هغه تر اوسه بودجه نه ده اعلان شوې چې هغه موږ ته څومره پیسې انتقال کېږي. درست. در مورد شهرک هایی که ایجاد شده با شما پیشتر صحبت های داشتیم که زمین هایش غصب شده اکثرانش. بیایم اگر واضح بگویم، مثلا اگر شهرک ها روی زمین های ساخته شده که او زمین غصب است، چی میکنین با مالکش؟ هلته لکه دغه نوی قانون چې موږ د دې لپاره جوړ کړو، چی آمده در قانون؟ په دې کې دغه د حل د منازعاتو کمیسیون او حل د منازعاتو یو قانون جوړ شو، دغه د غصب، جلوگیری از غصب و حل منازعات. دغه قانون کې موږ هلته مختلفې لارې ورته وپلټلې. دلته مشکل دا ده چې اوس مځکه خو غصب شوې ده، خو هغه غاصب دلته نشته. دا د دویم دریم لاس متصرف په لاس کې ده. هغوی ته موږ هلته مختلف اپشنونه ورکړو چې مثلا دغه اپشن او په دغه اپشن او په دغه اپشن باندې دی کولی شي د ملکیت مکملا خپل کې قباله واخلي. نه، اگر فرد اول باشه در دسترس، کسی که شهرک را ساخته روی زمینی که مربوط به دولت است یا کسی دیگر غصب کرده، اگر باشه
چگونه با او برخورد میکنین و اگر او شخص نباشه به قول شما فرد سوم و چهارم باشه با اونا چگونه برخورد میکنین؟ شما قانون را ساختین میدانین ماده هایش چه حکم میکنه؟ هغه خلک چې هغه اول لاس خلک دي همځکه د هغوی په لاس کې ده، له هغوی خو دولتي ملکیت یې وړی د دولتي ملکیت بیرته له ده چې تسلیمېږي مکمل از پیشش اول میگیرین؟ لاس له هغه چې اخیستل کېږي. خو هغه چې مثلا دوم لاس ده یا دریم لاس ده، له هغو سره اسلامي امارت مختلف داسې اپشنونه ایښي دي چې د هغه په اړه باندې وسعت ده. مثلا داسې اپشنونه په کار لوېدلي دي چې هغه په اسانه وکولی شي چې دی دغه مځکه یا دا کور دی پرې ترلاسه کړي او د ده د غصب له موضوع خلاص شي او ده ته دا کور په مشروع ډول لاسته ولوېږي. مثلا په کمو شرایطو باندې ده ته سند ملکیت او په وروسته کې بیا قواله ورکول کېږي. او هر څه چې هغه کوم څوک دي چې هغوی مثلا غصب کړی ده خو ځکه د ده نه ده، له هغه سره هغه برخورد په داسې شکل نه کېږي لکه دلته، ځکه له ده سره تساهل کېږي، له هغو سره تساهل نه کېږي. هلته به له هغه سره به بیا معامله په داسې شکل کېږي چې د ورځې په نرخ باندې به په ده باندې دولت ځمکه ورکول کېږي او د ورځې په نرخ به دی پیسې تحویلوي، بیا به د دې دپاره دی سند ملکیت او وروسته قواله پسې اخلي. حالا اگر بیایم روی قوالی که شما اشاره کردین صحبت بکنیم، این قوالجاتی که شما میتین چگونه است؟ الکترونیکی است، عرفی است، شرعی است؟ از چی مکانیزم شما کار میگیرین به خاطر از اینکه حق را به حقدار برسانین؟ نو قبالو خو مخکې د قبالو سیستم ټول محکمو سره و، خو کله چې اراغدي د شهرسازي د وزارت مربوط شوه نو بیا د قبالو ټول سیستم حتی د ځمکو ټول مسایل دغه ته واوښتو شهرسازي وزارت ته. شهرسازي وزارت د دې لپاره یو سیستم جوړ کړی ده، عینا لکه د الکترونیکي تذکرو همداسې الکترونیکي قباله ورکول کېږي. هغه مثلا جایداد په همغو معیارونو باندې تثبیت کېږي چې په کوم مخکې ایښودل سوي وو، خو صرف چې هغه کوم سند درته ورکول کېږي دغه سند ډېر داسې شیان لري چې هغه سند له تقلب نه وباسي. ځکه چې هلته مثلا داسې اشارې او داسې کوردینات پکې شته چې له هغه ځای چې مثلا خپله هلته کمپیوټر ته دغه ورکړې ته هغه خپل ملکیت پکې پیدا کړي، چا نه چې دی اخیستی ده هغه معلوم شي، حدود پکې معلوم شي. یعنې په هر لحاظ باندې دا کوم نوی سند چې ورکول کېږي دا یو برقي سند ده لکه د الکترونیکي تذکرې داسې هغه ټول معیارونه په هغو کې خوندي شوي دي او ورکول کېږي. خو په دغو وختونو کې شرعي قوالې د موږ او د محکمې په ګډ مشوره باندې دا بندې دي، اوس موږ نه ورکوو ځکه چې دلته د حکومت ټول شعبې د ولایاتو سره ټول تماسونه په شکل باندې نه دي برحال. نو موږ وایو چې په کوم مشکل کې ونه لویږو یا مثلا تقلب ته لاره خلاصه نه شي، په دغه وخت کې موږ سند ملکیت ورته تاییدوو. مثلا شاید یو چا کوم سند په لاس کې دغه جنې اخلو نو خو شرعي قباله موږ لا تر اوسه نه ده ورکړې، نه یې ورکوو. درست. به مردم وعده میتین که آقای نومان به مشکلات مردم رسیدگی میکنین، زمین های که غصب شده دوباره به صاحبانش برمیگردانین، کاری که در 20 سال حکومت های گذشته نکرده، این وعده را به مردم میده؟ په دغه مورد کې بالکل موږ ورکوو. بسیار خوب. بیایم روی برنامه های وزارت شهرسازی صحبت بکنیم. چی از برنامه هایتان برای آینده؟ برنامه د موږ هغه برنامې دي چې کومې له پخوا چې جوړې شوي دي، بله، هغه لکه موږ وویل چې تقریبا 111 پلانونه چې موږ تر کار لاندې دي، څوک پوره سرته رسېدلي، څوک نیمه سرته رسېدلي، څوک په 80% کې دي، یو هغه دي. او یو داسې موږ مثلا نوي منطقوي پلانونه تقریبا سږ کال د 1500 پلانونه په شاوخوا کې سږ کال نوي تر کار لاندې لرو چې هغه ونیسو. دا خو هغه د موږ د پلان سازۍ د بخش کار سو. او نورې برنامې هغه شارکونه یا هغه دغسې هغه مکملا د شهرسازۍ د وزارت لخوا کېږي. لکه اوس سمدستي چې موږ کار تر کار لاندې ده د کابل جدید پروژه ده چې له پیروزي ټاون نه شروع کړې ده او نور به آهسته آهسته مخته پسې ځي او دا د کلو پروژه ده. یا د صنعتکارانو مثلا پروژې دي، یا د معلمینو شارکونه دي، یا د مهاجرینو د راتګ خبره ده، او یو د کوچانو جای په جای کول دي. دغه موضوعات اوس د موږ په نظر کې دي چې د دې لپاره پلانونه جوړ کړو، ځکه د کوچي او د جایي موضوع دا په ټول افغانستان کې یو خونینه موضوع ده، اکثر وخت په ډېر مشکل باندې تمام وي. نو د دغو خلکو د جای کولو لپاره، د کوچانو د جای کولو لپاره، د راتلونکو مهاجرو د جای کولو لپاره او د دولت د کارمندانو د مامورینو لپاره مثلا د کورونو سیستم، په دغو بخشونو کې موږ کار روان ده او کار پرې باندې کوو.
نو چې څو په څو کې به موږ موفق وي یا به نه یو. درست. ما در رابطه با وظایف وزارت شهرسازی میخواستم بدانم، یک مقدار مطالعه که من داشتم با 5 مورد سر خوردم. گفته بود تنظیم امور زمینداری، برنامه‌ریزی ملی و شهری، تنظیم امور ساختمانی که شما روی صحبت‌های داشتین، تنظیم امور مسکن و مدیریت زمین و املاک دولتی. بیاین از همین تنظیم امور زمینداری صحبت بکنیم. پیشرفت‌هایی که در همین مدت شما داشتین در مورد زمینداری چی بوده همین پیشرفت‌ها در همین مدت که شما بودین به عنوان وزیر؟ یعنی پیشرفتونه خو په دې بخش کې ډیر شوي دي. هغه حالات له هغه شی پخوا اوس ډیر فرق کړی ده. یعنی تر ټولو لوی دستاور دا ده چې مثلا موږ په دغه وخت کې 8 میلیونه جریبه ځمکه بانکي زمین ته لوېدلې او هغې پروسې تغییر نه ده کړی، په هغه شکل مخ په وړاندې پسې روانه ده. په مخکینی وخت کې مثلا چې موږ زوړ عمارت و، هغه د پخواني د کوردیناتو د کاډستر مسله وه چې مثلا د کاډستر نقشې به جوړېدې. اوس هغو نقشو دغه د نوې نړۍ په حساب د معاصرې ټکنالوژۍ په حساب باندې هغې ډېره وده کړې ده. نو اوس 8 میلیونه جریبه ځمکه د افغانستان په سطحه دا تشخیص شوې ده چې دا دولتي ځمکه ده او دا کار یې پسې دوام لري. دغه کار د غصب مخنیوی لویه کار ده او خلکو ته مثلا د دولتي ملکیتونو په واک کې ورکول چې مثلا هغه استفاده ځینې وکړي، دولت ته یو نسبي عاید پیدا شي او د شخص کار پکې وشي. دا کار لکه اوس د اجارو سیستم ده، دا کار اوس هم وده کړې ده، خو شاید تر دې زیاته وده وکړي. خو یو شی چې زه باید داوري وکړم، د زمیندارۍ برخه دا تر اوسه د وزارت شهرسازي مربوط وه، کېدای شي دا په آینده کې د زراعت وزارت ته واوړي او یا مستقله اداره شي. درست. ولی در حکومت گذشته آقای نعمانی قرار بود طبق پلان همین وزارت بر 40,000 خانه اینا قواله بتن، مسئول بسازن، ملکیت های شخصی را. آیا همین کار را در گذشته کردن یا مانده میراث بر شما؟ نه، دی یو پیلامه کړی و، یو پیل کړی و، یو آغاز کړی و، خو کار پاته شوی د کار نه ده شوی، ځکه دوی دلته په خپله د ملکیتونو په تصفیه کې پاته راغلي دي. دوی چې به هر چېرته ولاړو هلته دوی سیاسي مخالفین درلودل، هغوی په مقابل کې جګېدو. لکه د مثال په طور باندې دغه د کابل جدید پروژه، یعنی د دولت هغه پروژه ده چې دولت هم پرې باندې نازېدو، خو دوی هلته نه سوی کولی چې هلته 11 ځمکه هم له خلکو خلاصه کړي. دوی پیل کړی ده، خو موږ په هغو چې موږ کار پرې باندې شروع کړو، موږ هغه ځمکې تقریبا پاکې کړې. موږ ته اوس څوک نه درېږي په ځمکه کې چې موږ ورشو چې دا سړی وایي دا ځمکه د ما ده. ځکه که دی ووایي چې ځمکه د ما ده، زه له هغه سره کوم نه د جنګ برخورد کوم، نه ورسره د مفاهمې برخورد ورسره کوم، دلته ما ته راځي، زه د ده موضوع راجع کوم، د ده اسناد ټول را اخلم، ارزیابي کوم. که چېرته مثلا مسله حقوقي وه، زه د یو لکه د قضای امارت په توسط باندې زه له هغه سره دعوه کوم، هغه د ما وکیل ده، کېدای شي دی یې وګټي. که دی یې وګټي، زه د ځمکې استملاک کوم، او که دی یې ونه ګټي ځکه د دولت ځکه د ده ته پاتې کېږي. خو هغه وخت کې خبره بالکل دې ته جوړېدنه چې خبره مثلا د یو تفاهم لارې ته لاړه شي، تر یو محکمې ولاړه شي، تر یو بل څه لاړه شي. بسیار خب. ولی در سال 2019 اگر اشتباه نکنم وزارت شهرسازی در آن زمان گفت که 1,200,000 جریب زمین دولتی و همچنان انتقال بیش از 240,000 جریب زمین دولتی به جانب ادارات متقاضی از جانب اینا صورت گرفته کار کردن. شما چی کار کردین در همین 4 ماه؟ آیا یک همچون دستاورد بزرگ دارین یا نه؟ لکه اوس یو د دولتي تاسیساتو ده او د دولت ادارو ته د ځمکو ورکول دي، هغه خو پروژه په خپله هغوی جوړوي. دولت مثلا غواړي لکه اوس اولمپیک ادارې له موږ چې ځمکه وغوښته چې موږ ته دلته دومره ځمکه راکړه، موږ هغوی ته هغه ځمکه په خپلو معیارونو باندې ورکوو د دولت ادارو ته، ځینو ته په بیې، ځینو ته بې بیې. هغه کار اوس هم روان ده. غواړي ډېرې مځکې مثلا له موږ چې غوښتل کېږي موږ ورکوو. یو د ځمکه ورکړه اشخاصو ته، خصوصي سکتور ته، هغو کې هم که کوم ځایونه د عام المنفعه تاسیساتو لپاره یو څوک وغواړي، مثلا کلینیک پکې جوړوي، مکتب پکې جوړوي، یو بل داسې شی پکې جوړوي چې عام خلک ځینې استفاده کولی شي، په هغو کې مشکل نه لرو. خو یو چې عامه توزیع د مځکو ده، هغه د امیرالمؤمنین په فرمان باندې هغه اوس بنده ده. داسې بنده نه ده مثلا د شهرسازۍ وزارت، ریاست الوزرا، ښاروالانې د دې صلاحیت نه لري چې هغه ورکړي. هغه صلاحیت دغه د امیرالمؤمنین ته سپارل شوی ده. موږ هغه کې ټول پلان جوړوو، هغه پلان امیرالمؤمنین ته ورکوو، هغه یې منظوروي، د هغه نه بعد بیا موږ د توزیع کار کوو. اراده جدی دارین. تا په سوال پوسه ما برابر جواب درکړی. بله، اراده جدی دارین برای توسعه شهری، ولی چالش ها چی بوده؟
هیڅ چالش نشته. دوه شیان چې هغه عمده دي، یو د دولت دغه ضعیف اقتصاد، بل چې مثلا لکه پخوا و دغه موضوعات د غصب او د خلکو د دعوو. دا شیان به اوس هم یي، خو اوس د حل لارې اسانه دي. توسعه شهری نیاز است. چگونه بزرگان را قناعت میتیم که حداقل توجه بیشتر داشته باشه در وزارت شهرسازی؟ لکه ما درته وویل چې په هر ځای کې موږ کار شروع کړی ده، هلته خلک راغلي له خلکو سره، دلته موږ د مفاهمې میز ته موږ مفاهمې ته ورسره رسېدلي یو، په یو شکل د اشکالو موږ هغوی راضي کړي دي، خو یا مې عوض ورکړی ده یا مې د استملاک لاره ورته سنجولې ده، نو مشکل نه ده لیدلی. ولی فکر میکنید جواب خواهد داد؟ جواب خواهد داد؟ چطور نفهمیدم؟ این کار موثر خواهد تمام شود بر شما؟ موثر ده، نو خو لکه کار هلته شروع سو، په یو ځای کې چې کار شروع سو، خو طبعا د ولس خلکو هم پکې ګټه وي او د حکومت هم پکې ګټه وي. د موږ خو د یو کارګر په صفت پکې ګټه ده. موږ صرف لکه دغه معامله وکړه، یو ځمکه وله سپېره ځمکه وله، هېڅ شی نه و پرې باندې، هلته موږ آبادي وکړه. بسیار خوب. ولی در همین مسئله شهرسازی و اراضی من زیاد پیچاندم آقای نعمانی، شما را بسیار عفو میخوایم. از چه عینکی نگاه میکنه؟ از عینک خوشبینی یا بدبینی؟ نه، خوشبینی. په دې اساس باندې چې دلته د خلکو اړتیا ښاري توسعې ته زیاته ده. د موږ هغه هر خدمت که موږ هر قدم په دې کار کې اخلو، هغه شاید د خلکو لخوا مثبت وارزول شي. په دغه خاطر خوشبین یم ورته. درست. ولی 10 کار که میخواین به مردم انجام بدین از همین وزارت، او کار چه خواهد بود؟ کار بسیار کلان به خاطر توسعه شهری، اجتماعی و اقتصادی. او خو طبعا چې یو ځای کې یو شی جوړیږي، هلته به همغه شی نور څه ټول ورسره جوړیږي. لکه ما زه یو کوچنی مثال، زه د پیروزي ټاون درکوم. که هلته اوس مثلا موږ یو پارک صنعتي خلاص کړو، له هغه سره همزمان دلته د نمرو ویش شروع کېږي، چې کله نمرې ورسره ویش ورسره پیدا کړو، هغوی ته د مکتب ضرورت پیدا کېږي، هغوی ته د کلینیک ضرورت پیدا کېږي، هغوی ته مثلا د نور عام المنفعت تاسیسات ورکړي، هلته یو ژوند روانېږي. همدغه وسعت نه نور به څه وسعت دي. درست. ولی اخیرا ما شاهد هستیم که مردم نان به خوردن نداره، فقیر است. جناب وزیر، با توجه به همین موضوع چقدر ما میتونیم امیدوار باشیم برای توسعه شهری در افغانستان؟ شما نقش مردم را برجسته کرده. بالکل موږ هم وینو، خو دغه علت ته باید وکتل شي چې خلک ولې فقر ته اړ دي. خلک د بیکاري له وجې اړ دي، کار نشته، روزګار نشته. که مثلا د ارشادسازۍ په چوکاټ کې 10 پروژې شروع کېږي، ممکن دا د ښار نیم خلک له بیکاري نه هلته وباسي. خلکو ته چې مشروع کار پیدا شي، جایز کار پیدا شي، خو څوک لیونی نه دي چې هغه سوال وکړي. دغه خو د دولت په اولویتونو کې هم راځي چې په څه قسم کولی شي چې کار شروع کړي، باید کارونه شروع کړي. د ما لکه اوس ډېر امید دی سته چې لکه اوس یو پروژه چې دا موږ شروع کړه، هلته 6,000 کسان هلته په کار پکې لویږي. د چینایانو بله پروژه ده، د موږ هغه لویه خبره هغوی ته دا وله چې تاسو باید مزدور او مثلا د ټیټ کلاس انجینر ټول باید له دغه له ځای نه استخدام کړي. داسې که نور وزارتونه هم په خپل دغه باندې کار شروع کړي، کېدای شي دغه میزان د فقر راټیټ شي، په ښار کې مثلا دا شی کم شي. نو زه له دغه خاطره دې ته خوشبین یم چې ژوند شروع شي، کار شروع شي، فقر په خپله له بینه ځي. درست. ولی با توجه به اینکه دولت هم فقیر است، آقای نعمانی شما اشاره کردین که حکومت هم پول نداره، تنها چالش هم همین اقتصاد ضعیف است. ولی با توجه به همین اقتصاد ضعیف از کجا باید شروع کرد؟ لکه اوس چې دا څنګه د دولت پلان جوړ ده. اوس مثلا دولت په ځینو شیانو کې هغوی بودیجه وسپموله، خو هغه بودیجه دوی راواخیستله، مثلا اقتصادي بخش ته یې ورکړه. لکه اوس د قوشتېپې کانال یې شروع کړو. په دغه سخته شرایطو کې، په دغه سخت مسکنت کې د هغه کانال شروع کېدل، خلکو ته به دا یو داسې اضافي کار ښکارېږي، ځکه چې دلته لکه تا وویل دلته فقر ده، دلته سوالګر دي، خو هلته د قوشتېپې کانال شروع ده. خو په خپله دغه د قوشتېپې کانال 4 کاله بعد نیم افغانستان مړولی شي. د زغالو په باره باندې چې دا اوس خبره کېږي چې مثلا دلته د برق داسې فابریکه جوړېږي چې په زغال باندې وچلېږي، دا د خدای علم مزدور هلته کشولی شي، هلته کار ورته پیدا کولی شي. مطلب د ما دا ده چې که کارونه ټول وزارتخانې شروع کړي او مثلا څه وخت سپما وکړي، هغه د سپما پیسې د کار برخې ته وباسي، تر څو عام خلک ورسره ولس ورسره دغه پیدا وکړي، کار ورسره وکړی شي، دا فقر هم له بینه ځي او بیرته دولت هم دغه د خلکو په اقتصاد باندې غني کېدای شي.
اوس خو لوی مشکل دا ده چې اوس په ډېرو ساحو کې دغه کار دی نه چې دا اوس تحول نه وروسته ودرېدو. تقریبا دا 2-3 کاله دا کار ولاړ ده، ځکه چې موږ سره دلته ډېرې پروژې شته چې د 2-3 کلو درېدلې دي. هغوی هم هلته زیاته بودیجه رااخیسته، په نظامي مسایلو یې مصرفوله. اوس د نظامي مسایلو دپاره صرف هېڅ تنخوا هم هغوی ته نشته، هېڅ مصارف هلته نشته. ټول مصارف چې راخیستې دي اقتصادي وزارتو ته ورکول شوي دي. نو شی به یقیني کمي، خو که هغه یقیني پیسې هم مثلا هلته په کار کې ولګي، د خلکو مشکل ورسره حل کیږي. بسیار خوب. اجازه بدید بحث را بیاریم داخل وزارت شهرسازی و اراضی. زمانی که من می آمدم داخل هیچ خانمی را ندیدم که اینجا کار بکنه. هیچ خانم نیست کار نمیکنه در اینجا؟ نه. ښځو خو چې دي عموما د اسلامي امارت یو فرمان په توسط باندې داسې دغه وسوله چې ښځو ته باید په کور کې هغه خپل معاشونه ورته ورکول شي. د شهرسازۍ د وزارت ښځې چې کومې دلته مقرر وي هغه هم صرف په 15 شپې کې هغه یو وارې راځي، هغه یې حاضري امضا کوي او نور هر یوې ته په خپل کور کې هغه خپل معاش او تنخوا رسیږي. تعداد کارمندان چقدر است؟ تقریبا د حدود 4000 تا 4200 پورې دي. حضور پیدا میکنن، حاضری امضا میکنن، بعد میرن خانه هاشون. و شما مخالف ټول کارمندان دغومره دي، زنانه کارمندان دغونه نه دي. بسیار خوب. معاششان هم میتین برشن؟ معاشونه ورکول کیږي باقاعده. تعداد کارمندای شما چقدر است؟ سگانه تشکیل چې موږ منظور کو تقریبا 15,000 په شاوخوا کې ده. بسیار خوب. شما زمانی که قرار باشه کسی را استخدام بکنین اصول چی است؟ رقابت آزاد یا فرمایش؟ نه. د که تر اوسه چې دی موږ نه رقابت آزاد ته فارغ یو او نه فرمایش ته فارغ یو. موږ دلته یو مشکل درلود چې موږ د کوم چې د وزارت خپل کارمندان وو هغه ډېر کم وو. زموږ چې څومره کارمندان وو هغه انټیې کې وو، پروژو کې وو. موږ د دغه نه زموږ خپل قانوني تشکیل د 3000 یا 3500 په شاوخوا کې کېدو. خو بیا موږ د تشکیلاتو د کمیسیون نه د دې منظوري واخیسته چې موږ انټیې کارمندان ډېر لرو او دغه کارمندانو سرنوشت هم همدا ده چې له موږ چې د ملګري لاړ نه شي، په دې کې ښه مسلکي خلک شته، نو موږ هغو خلکو مخکې انتخاب سوی ده. خو هلته په انټیې کې وو، موږ اوس هغه را اخلو دلته په خپله د دولت په دستګاه کې د دولت په تشکیل کې موږ هغوی ته جای ورکوو. درست. اگر رهبری امارت اسلامی تصمیم بگیره خانم ها بیاین در شعبات شما در کنار مردا کار بکنن مخالف نیست؟ نه. که هغه تصمیم ونیسي حالات برابر شي نو ښځې خو خوندې دي او میندې دي، راځي به کار له موږ سره په کورو کې هم کوي. به نظر شما جناب وزیر تا کنون برای خانم ها که اجازه داده نشدن بیاین کار بکنن دلایل عمدهش چی بوده میتونه؟ ډېر وخت ښځو د کار په مورد باندې هغه دلایل هغه امنیتي وضعیت یعنی هغه شاید په حالت باندې سازګار نه شي. مثلا یو ښځه په پوره بشپړ عزت کې وظیفې ته لاړه شي او بیرته کور ته لاړه شي او خپل خدمات سرته ورسوي، ممکن داسې مزاحمتونه به وي. ځکه یعنی په حال رقم باندې لکه څنګه چې تقاضا کوي، که څه هم مثلا موږ خو وایو چې مثلا امنیت او دا خو د یوې ښځې دپاره بشپړ امنیت هغه وخت راځي چې هغه له خپل هغو ته دا ټول ښار داسې وګرځي لکه د دې خپل کور او حتما څه وخت ضرورت لري. د ما په نظر عمده شی دغه ده. درست. ولی کسانی که میگن امارات اسلامی از زنان میترسه جواب شما چی است؟ نه جنیداری به ولی څه ولی به جنیداری نمیترسین از حضورشان در جامعه و کار؟ نه له ډار نشته، خو د دې په عزت باندې هم ډار شته. لکه د مثال په تور تیره دوره کې ښځو ته ازادي وه، خو چې د ښځو څومره د تښتونې پیښې وې، د ښځو چې څومره د مرګ پیښې وې، څومره چې د هغوی د ترس پیښې وې، څومره چې د هغوی د جنسي ځور پیښې وې، هغه د دې تر دې کار لوړې وې، ځکه هلته د دې شرف او عزت پکې تو. زه خپله یعنې که په دې باندې وتوانېږم چې زه په مکمل ډول باندې دلته د دې لپاره داسې یو ماحول برابرولی شم چې هغه په ازاده فضا کې لکه په یو کور کې چې دا کار که دلته په دفتر کې کار وکړه، زه خپله ورته آماده یم چې راشي. برای وزارت شهرسازی و اراضی چقدر بودجه نیاز دارین؟ شما گفتین که ما اینقدر بودجه نیاز داریم و اونا قبول کرده باشن بزرگان. چقدر بودجه نیاز دارین در شرایط فعلی؟ اوس په دغه فعلي شرایطو کې چې موږ کومه پروژې روانې دي د دې لپاره که لکه د سابق په شکل باندې موږ ته 8 تر 9 میلیارده پورې بودیجه راکړل شي، موږ ټول کار پرې روانېږي او یو داسې موږ کار ته رشد پرې ورکوو او ترقي پرې ورکوو. هغه نو محدوده نه ده، بس چې څونه پیدا کېده شهرسازۍ وزارت ټول افغانستان په سطح وزارت ده او مهمې برخې په لاس کې دي، لکه مثلا د مسکن برخه نیم افغانستان بې سرپناه ده، خو هغه به بیا وخت په وخت باندې کېږي. خو د موږ چې اوس لکه ټول کار هم پرې روانېږي، دغه د 8 تر 9 میلیاردو افغانیو پورې د موږ کار روانولی شي. بسیار خوب.
حالا ما چون پایانی برنامه است جناب وزیر، ما میخوایم چند سوال را تکرارا از شما بپرسم که قرار است این وزارت پروژه های عمرانی و شهری را تطبیق بکنه در کابل و در سایر ولایت‌های افغانستان. موږ عمراني پروژه لکه ما درته ویل موږ یوه د ساختمان برنامه لرو. هغه موږ په شکل باندې کولای شو چې مثلا موږ له خپلو وسایطو هم کار واخلو او خصوصي سکتور سره په کار واچو. لکه اوس موږ په ډېرو پروژو کې خصوصي سکتور کار کوي، خو صرف هغه پروژه له موږ سره ده. نو هغه د موږ په اساسي کار د موږ کې نه راځي، صرف چې موږ هغه راځي چې هغه موږ مکمل د موږ په لاس کې، لکه اوس بلاک سازي د بلاکونو جوړول دي او هغه موږ په خپل اندازه کوو. خو په دې کې که مثلا د دولت نور ارګانونه موږ ته مراجعه وکړي او هغوی لکه د سویچ دي هغه بیا موږ ورته جوړوو، ځینې په خپلو وسایلو جوړوو، ځینې د خصوصي سکتور نه ساختماني دستګاهونه استفاده کوو. بسیار خوب. اگر قرار باشه به مردم یک خبر خوش داشته باشین، خبر خوشی که مردم از شما و از وزارت شما انتظارش داره چی خواهد بود؟ کاملا در خدمت شما. د موږ خوږه خبره وته دا اورېدنې ده، لکه د ما درته ویل اوس ټولو مهاجرو ته موږ دا دغه ورکولی شو چې ښارسازۍ وزارت د دې امادګي لري چې دلته دوی ته د کور دغه وکړي، بندوبست وکړي. یعنې مثلا هغوی ته ځمکه ورکړي، هغوی په خپلو امکاناتو هلته کور جوړ کړي، یا خپل امکانات ښارسازۍ وزارت سره شریک کړي چې هغوی هلته د هغوی دپاره کور جوړ کړي. پروژې موږ د دې دپاره لرو چې موږ دوی جای کړای شو او په هغو برخو کې مثلا موږ د کار زمینه هم هغوی ته مساعدولی شو. یک چند مورد دیگه مانده، من میخوام از شما بپرسم اگر خسته نشدین جناب وزیر، در رابطه با برنامه ریزی ملی شهری بود، امور ساختمانی را که شما اشاره کردید من نمیخوایم را پرسان بکنم، امور مسکن و همچنان مدیریت زمین و املاک دولتی. پیشرفت ها در قسمت برنامه ریزی ملی شهری چی بوده؟ اما قدم دا مخکې ما په خپلو خبرو کې توضیح کړه. درست. ما درته ویل هغو برنامو تغییر نه ده خوړلی، د پالیسي په حساب هغو هېڅ تغییر هم نه ده خوړلی. تنها لکه اوس د پلانسازي په برخه کې به زموږ کوشش دا چې په کومو ځایونو کې د شهرکونو یا مثلا د بنګلو د سیستمونو په هغو ځای کې موږ هغه نقشه په اسلامي طور باندې جوړ کړو. مثلا هلته د مدرسې هغه هم پکې خور شوی، هلته د مکتب هغه هم پکې خور شوی، هلته د حجاب مسله پکې حل شوي، هغه شیان به زموږ پکې اضافه وي. نور هماغه برنامه د شاکوم برنامه له مخکې توی شوې وه. درست. ولی چون مردم میپرسه جناب وزیر در 20 سال گذشته مقام ها فساد کردند، پول ها را به جیبشان زدن، آیا در زمان امارت اسلامی تطبیق یک چنین پروژه ها دور از واقعیت نخواد؟ خو ټولې به مشکل وي، خو لکه موږ چې درته چې په ځینو برخو کې موږ کار شروع کوو هلته مشکل نه ده، خو موږ عملا شروع کړو، د کار اوس کېږي. کومې پروژې کې چې موږ اوس کار شروع کړی خو روانې دي. بسیار خوب. و اطمینان از این میتین که در آینده های نه چندان دور امارات اسلامی میتونه از این امتحان موفق بیرون برایه؟ نو که د سیاسي حالات په دغه قسم باندې لکه دا اوس ځکه اوس هم اسلامي امارت تقریبا له په سیاسي دغه کې په یو جبهه کې پروت ده، په یو جنګ کې پروت ده. نړیوال اوس هغه همکاري مثلا چې له مخکینیو حکومتونو سره کېده خو نه کوي چې نه کوي، خو برعکس ورته تاوان هم رسوي. نو که څه حالات په سیاسي لحاظ باندې سازگار شي بالکل له دې امتحانه موفق وتای شي. بسیار تشکر. آقای حمدالله نعمان، مولوی حمدالله نعمان، سرپرست وزیر وزارت شهرسازی و عراضی، سپاسگزار که وقت گذاشتید. سلام باشید. سلام.